خبرې به مونږ نن په 9 او 10 د امتحانونو په نتیجو کو کم چې د پیښور بورډ، د مردان بورډ، ملکند بورډ او ګڼ شمیر بورډونو امتحانونو د نتیجو اعلان کړي دي، خو ولې دا نتیجې ناکامه دي. په دغه کې ګڼ شمیر هغه ماشومان فیل شوي دي کم چې د سکول ټاپرانو، کومو ماشومانو چې تیر کال ښې نمبرې غوښتي دي هغه دا کال فیل شوي دي. په دې ټول سیستم به خبرې اترې کوو، خو که موږ وګورو نو د مردان بورډ اول ورځ ریزلټ آوټ شو، په هغې کې هم ګڼ شمېر ماشومان فیل شوي دي. د پیښور بورډ په ریاضۍ کې ډېر زیات ماشومان فیل شوي دي. دغه شان که د ملکند بورډ وګورو نو چې تقریبا 8.5 زره ماشومان د اسلامیت پرچه کې فیل شوي دي. دلته به مونږ په ایس ایل او سیستم هم خبرې وکړو. ایس ایل او سیستم چونکې مونږ وګورو که نه، حکومت څو کاله وړاندې ایس ایل او سیستم راوستو. ایس ایل او سیستم مطلب دې ته چې ماشوم پرچې ته وکتې شي، دا نه چې ماشوم څومره سبق یاد کړی دی او څومره هغه رټه لګولې ده او څومره هغه د ګایډ نه لیکلي دی او ماته یې پرچې ډکه کړې. نه، د ماشوم 2 الفاظ، د ماشوم 2 لاینونه، خو چې هغې کې د هغه سوال مفهوم واضح وي، چې هغه په یو 2 الفاظو کې خدای کچې ولې نه بیان کړي، هغه سوال به ټیک کېږي. ایس ایل او سیستم مطلب دا دی. خو ولې ایس ایل او سیستم راغی؟ مونږ ماشوم د روایتي ګایډ نه راوویستو، دا بلها ډېرو ټیچرانو مونږ سره رابطه کړې ده او دغه شان پیرنټس هم مونږ سره رابطه کړې ده چې مونږ ماشوم د ګایډ نه راوویستو، مونږ ماشوم د نوټس نه راوویستو، مونږ ماشوم ته وویل چې په ټاپک ځان پوه کړه، هغه ټاپک بیا ته په خپل الفاظو کې فردر ولیکه. د هغې نه علاوه چې کله ماشوم دغې ته تیار شو او ماشوم خپله تیاري وکړه، نو هغې پیپر همدغه سیستم سره وکړه، همدغه طریقې سره وکړه کوم چې ایس ایل او سیستم دی. د هغې د سوري لاندې هغې هغه پرچه وکړه. دغه پرچه چې کله لاړه چیکینګ له د یو نااهله ټیچر له، نو هغه چې کله سوال ته کتلي دي او ګایډ یې راغوستی دی، ځکه چې زمونږ د استادان دومره دا تکړه استادان نه دي چې دوی ته به پته وي، ځکه ما په حال کې کتلي دي. یو د بورډ چې کوم استادان راغلي هغې نه څوک تپوس وکړي په حال کې، وایي دا کوېسچن باندې نه پوهېږم، نو هغې ورته وایي موږ پې هم نه پوهېږو. دا د استادانو حال دی، د ګورمنټ د استادانو. نو بیا دغلته چې کله چیکینګ له پرچې لاړ شي او هغې ګایډ راواخلي، ګایډ کې هغه کوېسچن آنسر هغه شانتې نه، هغې هلته هغه غلط ماشوم له پرچه فیل کی یا ولا کوېسچن فیل کی. ډېرو ماشومانو د کمو نمبرو د وجې خودکشیانې کړي دي، ډېر ماشومانو تیر کال هم خودکشیانې کړي دي او ډېرې کورنۍ، ډېر ماشومان، ډېر استادان او د سکولونو مشران هغې د ذهني دباو ښکار شوي دي. د چا د وجې؟ د دې سیستم د وجې، د چا د وجې؟ د هغه نااهله ټیچرانو د وجې، کم چې په دې سیستم نه پوهېږي. حکومت له پکار وه چې کله دوی دا سیستم شروع کولو، کله ایس ایل او سیستم نافذ کېدو، نو د هغې نه مخکې چې کم د چیکینګ دپاره استادان دي هغې ته پیپر یې ورکړي، هغې له به یې مکمل ټریننګ ورکړو. چې هغې له یې کله ټریننګ ورکړو نو داسې به نه کېده چې د سکولونو په کارکردګیو ته پورته شوې وه، د حکومت په تعلیمي ایمرجنسیو ته پورته شوې وه، دا به ښه ټیک ټاک دا سیستم روانو. ولی تاسو ماشوم خو یو سایډ ته کو او استاد تاسو په هغه زړه طریقه چلیږي. زیاتره استادان داسې دي چې هغې هغه سوال راواخلي، هغه چیټ جی پی ټي له ورکړي او په هغې باندې پرچه چې هغې ته کله جواب راشي په هغې باندې پرچه چیک کړي. نو زه تاسو ماشوم ته موبایل ایښی یا تاسو ماشوم ته کمپیوټر سیسټم ایښی، لیپټاپ هم ورته ایښی چې ای به د چیټ جی پی ټي نه کوله چې تاسو خپله نااهلي د ماشومانو نه د هغې زور وباسئ او تاسو هغه خپله نااهلي دغلته ښه په ډاګه کړې ده. دا 2-3 کال دی چې په لکونو ماشومان، په بزرګونو ماشومان چې دی هغه فیل کېږي. د مردان خبره که زه وکړم، د مردان بورډ ریزلټ آوټ شو په محب بانډه کې، د جنکو های سکول دی، په هغې کې 950 جنکې دي. په هغه 950 جنکو کې صرف او صرف 3 جنکې پاس شوي دي. ښه بیا هلته چې مونږ رابطې وکړې نو د هغه ځای استادانو وویل چې زمونږ ماشومانې تکړه دي، تیر کال یې ښې نمبرې اخیستې دي، دا کال یې نمبرې نه دي اخیستلې. نو آیا دلته اوس زما یو سوال دا هم پیدا کېږي چې تیر کال کومو ماشومانو ښې نمبرې واخیستې، نو هغوی په دې یو کال کې ولې دومره نالایقه شو چې هغې نمبرې وانه اخیستلې؟ یا کو آیا دا ماشومان دا نالایقه وو نو دوی له تاسو تیر کال ولې نمبرې زیاتې ورکړي دي؟ یا کو دوی لایقانو نو دا سږ کال تاسو نمبرې ولې کمې کړي دي؟ دا یو کوېسچن دی او دا یوازې زما نه دی، دا د هر تن په خوله دی چې ولې د حکومت دا نظام دومره ناکامه شو، ولې په دې سیستم کې نااهلي ده، ولې خلک د غفلت مظاهره کوي او د بل د کور چې کم چراغونه دي، د بل د کور چې کمې رڼاګانې دي هغه مړې کوي. د دې استادانو د وجې ګڼ شمېر ماشومانو زندګۍ څنګه چې ما په سټارټ کې ووي هغه تباه شوې. ګڼ شمېر طالب علمانو هغوی سبقونه پرېښودل. حکومت نه زما خواست دی دغه شان
شانت ایجوکیشن منسٹر نم زما خواسته ورسره چې ډیسټریکټ ایجوکیشن افیسرز دی اغینه هم زما خواسته تاسو په دې ټول سیستم نظر ثانیو کې دا نااهلی د دې سیستم نه ختم کې دا سیستم ډیر زیات خدي دا سیستم تاسو نه ناکامه کیږي په دې باندې کار وکړئ. بیا به والدینو ته هم دا خبره کوم چې د ریټورټلینګ عملونه کې ریچیکینګ وکړي چې د دې پرچو کله ریچیکینګ وشي کنه په خپل با سپین او تور دا برا پړاګ شي.